د پښتو ادب تاریخ کره کتنه د هغه کتاب نوم دی چې په همدې موضوع د افغانستان د علومو اکاډمي غړي قیوم زاهد مشوانی تالیف کړی او په 212 مخونو کې چاپ شوی دی. په دې کتاب کې د ادب او د ادبیاتو د تاریخ په اصطلاحاتو خبرې شوي دي. د پښتو ادبیاتو موجود تاریخونه معرفي شوي دي او نقد ورباندې شوی دی. په هغو منابعو بحث شوی چې د ادبیاتو د یو نسبتاً بشپړ تاریخ د لیکلو لپاره پکارېږي. دغه راز د ادبیاتو د لا دقیق تاریخ د لیکلو لپاره وړاندیزونه شوي دي. دغه کتاب ګوټ چې د پښتو ادب تاریخ لیکنې د بهیر کره کتنه دای بشپړ عنوان دی چې د علومو اکاډمۍ په چوکاټ کې د څېړندوی د رتبې لپاره لیکل شوی دی. دا کتاب په خپله په ادب تاریخ باندې دومره زیات نه وی، البته د پښتو ادب تاریخ د لیکنې دغه بهیر چې دی دې ته یو ډول کره کتنه ده او لکه تاسو چې ویلې د راتلونکي دور دپاره چې پښتو ادب تاریخ څوک لیکي د دې یو ډول څه نه څه لارښوونه کولی شي او ځینې تیوریک مسایل چې د هغه ادب تاریخ په لیکنه کې باید په پام کې ونیول شي دا راتلونکي لیکوالو ته ورکوي. ښاغلی مشوانی، لکه څنګه چې تاسو په دې کتاب کې لیکلي دي په مختلفو ځایونو کې مو دا اشارې کړي دي چې کومو کسانو چې په پښتو ژبه د پښتو ادب تاریخونه لیکلي دي دوی دغه ادب تاریخ ته واحد نظر نه درلود، نه د ادبیاتو د تاریخ په حصه کې یوه نظریه لرله او نه په خپله د ادبیاتو په حصه کې یو تعریف درلود. زه غواړم په دې حصه کې خبرې در سره وکړم. ستاسې په نظر که څوک د ادبیاتو تاریخ لیکي دی باید له ادبیاتو څه تعریف ولري؟ ځکه چې که د ادبیاتو حدود نه معلوم نو د تاریخ لیکلو حدود هم ګونګ پاته کیږي. تاسې څه ویل غواړئ؟ لکه تاسو چې ویل د ادب تاریخ موضوع باید مشخصه شي او ځانګړې شي. د ادب په اړه چې دلته په ختیځه نړۍ کې کوم نظر موجود دی او په لویدیځه نړۍ کې کوم نظر موجود دی، دواړه سره یو څه توپیر لري. په لویدیځه نړۍ کې تقریبا ټول لیکل شو اثارو ته ادبیات ویل کېدی شي، ولې په ختیځه نړۍ کې د دې برعکس یوازې همغه اثارو ته چې هغه شفاهي او که تحریري خو چې هنري ارزښت ولري دې ته ادب ویل کېږي. نو کله چې موږ همغه اثار چې هغه هنري ارزښت ولري ادب وبولو، بیا نو موږ د ادب تاریخ په همدغه چوکاټ کې باید ولیکو. یعنی ټولو اثارو ته بیا موږ ادبیات نشو ویلی، لکه د څنګه چې د ختیځوالو لیوالتیا ده په همدغه شکل باید موږ یوازې همغه اثار مطالعه کو، همغه اثار وڅېړو چې هغه هنري ارزښت لري. مثلا د پوهان علامه حبیبي د پښتو ادبیاتو د تاریخ لومړی ټوک چې دی که تیورۍ په رڼا کې دا اوس موږ په پام کې ونیسو نو دا تقریبا د ژبې تاریخ دی، د ادب تاریخ پکې ډېر څه نه موندل کېږي. او په همدې شکل باندې چې وروسته بیا کوم ادب تاریخونه لیکل شوي دي په تیوریکه بڼه کې یو څه ستونزې لري. نو زما په نظر که د پښتو ادب تاریخ د نوو لاسته راغلو موادو او یا د تیورۍ په رڼا کې بشپړېږي، باید موږ ځینې نړیوال معیارونه په پام کې ونیسو او دا کار د یو کس یا دوه کسو په ذمه باندې نه وي، بلکې په دې باندې یو غټه ډله او حتی یو اداره کار وکړي، کارونه سره وویشي او د هر یو کس د لیوالتیا سره د هغې د صلاحیتونو سره سم هغې ته دنده ورکړی شي چې هغه د خپلې عهدې ووتی شي او د پښتو ادب تاریخ لیکنې دغه بهیر چې دی په نسبي ډول بشپړ شي. ښاغلی مشوانی، دغه تاسو چې وایاست چې هغه کتابونه دي ادبي کتابونه وبلل سي چې هنري اهمیت لري او هغه د بیا د ادب په تاریخ کې مطالعه سي، خو څه فکر کوئ تاسو په دې موضوع باندې ډېر غور کړی دی، په دې کتاب کې مو هم خبرې ورباندې کړي دي، بیا هم خبرې یو څه ګونګه نه پاته کېږي. ځینې کتابونه خو شته چې ته دا ویلی سي چې په دې کې هغه هنري اړخ تقریبا نشته یا نشته، خو ډېر داسې کتابونه دي چې سړی هغه وروستی قضاوت نسی کولی. مثلا که موږ د پښتو ادب تاریخ لیکو نو خیر البیان یا مخزن دا خامخا پکې شامله وو، دا ډېر اثرناک کتابونه وو. موږ که دا کتابونه په خوند هم نه لولو خو د موږ د ادب په تاریخ ډېر لوی اغیز پروت دی. البته یو کتاب هنریواله یوه خبره ده او په
ادبي او هنري کتابونو باندې اغیز بل خبره ده. په دې کې به تاسو څه کوئ؟ تاسو وروستي فیصله به څه چې دا داسې اثار به شاملوي که نه؟ نو لکه چې وویل خپل ادب چې دی دا موږ د یو 2 کلمو سره وتاړه. وویل هغه ممتازه وینا چې شفاهي که تحریري خو چې هنري ارزښت ولري. دلته نو معلومه شوه چې د ادب او د ژبې مسله د ظرف او د مضروب ده، یعنی که ژبه نه ادب یې نشته. نو طبعا لکه تاسو چې ویل دغه آثار باید د یوې ژبې په ادب تاریخ کې په پام کې ونیول شي، وڅېړل شي، خو د دغو آثارو د منځه باید یوازې همغه څه رابیل کړی شي چې د دغه تعریف سره سم د ادب سره اړیکه ولري. نو که په داسې شکل باندې موږ راواخلو چې فقط ټول لیکلي آثار ادبیات وبولو، د یوې خوا نه خو همغه لیوالتیا چې په ختیځه نړۍ کې موجوده ده چې د ادب شی بولي د هغې سره به یو ډول ټکر ولري، او له بلې خوا به بیا دا شي چې نو په مجموع کې به ټول آثار موږ ادبیات بللي، نو اصل مفهوم برانه پاتې. ښاغلی مشواڼی، ګمان کوم ما خپله خبره پوره ونه رسوله. یو بل مثال به درکړم. موږ د استاد کامل مرحوم دوست محمد خان کامل مرحوم نثرونو ته هنري نثرونه نه وایو، خو د پښتو ادب په اوسني بهیر باندې، د پښتو ادب په تاریخ باندې، د پښتو ادب په تحقیقاتو باندې، په دې ټولو باندې اثر شته. فرضاً دغه د لنډو کیسو په حصه کې څه لیکلي دي په یوې نیمې سریزې کې یا په بل شکل یا په کوم کتاب مقدمه لیکلې ده، دا ټول چې دي د ادب د تیوري او په نهایت کې د هنري ادبیاتو په حصه کې داسې خبرې لري چې به وروسته آثار موږ وینو. دا څنګه ستاسو په نظر باندې د دې کتابونه سره لدی چې هنري کتابونه نه دي خو په ادبیاتو یې اثر شته، په هنري کتابونو یې اثر شته؟ آیا د ادبیاتو په تاریخ کې باید مطالعه شي که نه؟ دا بیخي لازمي خبره ده. د ادبیاتو په تاریخ کې کله چې د یوې ژبې د ادب تاریخ لیکل کیږي، نو دا ادب تاریخ باید د هغه تیورۍ په رڼا کې په ژورو څېړنو سره ترتیب و تنظیم شي. هر سیاسي، هر مذهبي او هر اقتصادي عوامل چې دا په خپل په ادب باندې تاثیر کوي. نو کله چې د ادب تاریخ لیکل کیږي په بیلابیلو زماني واټنونو کې باید موږ دغه عوامل د پامه ونه غورځو، ځکه همدغه سیاسي عوامل په خپل په ادب باندې تاثیر کوي. فرضاً ښه مثال یې دا دی چې د غزنویانو په دوره کې که موږ وګورو، د غزنویانو دربار د شاعرانو او لیکوالانو ډکو، نو د دغه واکمنۍ اثر حتما په ادب باندې وو. په همدې شکل باندې دغه یو سیاسي دغه و چې موږ ورته اشاره وکړه، په همدې شکل باندې اقتصادي عوامل چې دي دا هم په ادب باندې تاثیر کوي، همداسې مذهبي عوامل هم په ادب باندې تاثیر کوي. نو کله چې د ادب تاریخ لیکل کیږي د یوې ژبې د هغې شاوخوا د هغې چاپیریال چې څه دی دا به ټولو سره مطالعه کیږي، یعنی د څنګ د نورو ژبو اثار به هم کتل کیږي، د هغه سیاسي او اقتصادي حالات به هم په پام کې نیول کیږي، او د هغو اغیز چې په دغه پام کې ژبه کومه ژبه چې د هغې ادب تاریخ لیکل کیږي د دغې ژبې باندې د هغې کوم اغیز دی دا به طبعا په پام کې نیول کیږي او د هغې سره په اړیکه کې څېړل کیږي. نو بیا به دا ادب تاریخ په نسبي ډول بشپړي. او که دا عوامل د پامه وغورځېږي، معنا دا چې موږ یو ډول ګام واخسته او څم په منځ کې پرېښودل. ښاغلی مشواڼی، په خپله د ادبیاتو په تاریخونو چې په پښتو کې لیکل سوي دي په دغو ټولو تاسو تبصره کړې ده، په ځینو باندې مو نیوکې هم کړې دي، او د لا یو بشپړ او لا بهتر تاریخ په حصه کې یو ارزو در سره ده. له دې کتابه دا معلومیږي د ادبیاتو هغه تاریخ چې ستاسې په نظر بشپړ دی. البته ما ډېر منظور کمی منظور نه دی چې پلانی شاعر پاته دی هغه دې هم پکې شاملي، بلکې په هغه کیفي لحاظ د میتودولوژي په لحاظ باندې هغه باید څه خصوصیات ولري. د ادب تاریخ او د ژبې تاریخ دا دوه جلا شیان دي. یو خو باید دا کار وسي چې دا دوه بیل سي سره تر ډېر اندازې چې موږ ګورو د ژبې تاریخ هم ادب تاریخ بلل شوی، بله دا چې ادبي تذکره او ادب تاریخ دا هم دوه سره نږدې شیان دي، البته توپیر سره لري. په ادب تاریخ کې د یوې ژبې ټول هغه عمده او استازي
شاعرانو لیکوالان دا معرفي کیږي د هغو د آثارو هغه منځپانګه چې هلته پکې کم تحول او بدلون راغلی، کم نوی ژانر ژبې ته راننوتی هغو یې راخیستلی، او په دې ډول باندې په مجموع کې چې هغه په ادب کې یو نوی هنري پنځونه کړي دا باید کاملا په پام کې ونیول شي او په دې ترتیب باندې مخکې لاړ شو. وبخښئ، حال دا چې په یوه تذکره کې ممکن یو غیر مهم سړی هم معرفي سي، او تاسو خو اوس دا خبره وکړه چې په ادب تاریخ کې به صرف هغه تاثیرګذار عناصر هغه اغیزه اچوونکي لیکوال او شاعران معرفي کوي. د تذکرې او د هغه خو یو فرق دا سو د ادبیاتو د تاریخ، او بل په تذکرو کې خو معمولا هغه د شاعر په ژوند باندې اکتفا کیږي، د لیکوال په ژوند باندې د زمانه ډیره نه مطرح کیږي. په تذکرو کې خو سیاسي حالاتو ته، اجتماعي اقتصادي حالاتو ته اشاره دومره نه کیږي. یعنې د ادبیاتو په تاریخ کې باید یغو حالاتو ته هم په لازم اندازه اشاره وسی. بله، همداسې ده چې په ادب تاریخ کې باید دغه ټولو حالاتو ته کلکه پاملرنه وشي او د هغو اغیز په ادب باندې وڅېړل شي چې دغه په ادب تاریخ باندې څه اغیز کړی دی. موږ د کوم په شلمه پیړۍ کې چې کوم ادبیاتو تاریخونه لیکل شوي دي په پښتو کې، دې ته توجه نه ده کړې ستا په نظر؟ تر ډېره بریده دې ته توجه نه ده شوې. مثلا د روحي ادب کې نه ده شوې، د روحي ادب چې پروفیسر نواز طاهر لیکلی دی، یا مثلا د پښتو نثر 800 کاله د سر محقق هیوادمل چې لیکلی دی، په دې کې بیا د اجتماعي او سیاسي اقتصادي حالاتو ته ډیره توجه نه ده سوې. لکه مخکې چې موږ ویل تقریبا ځینو ادب تاریخونو یو څه کار کړی دی، خو هغسې چې موږ د سیالو سره پرتله کو ناممکنه ده، هغسې کار نه دی شوی، او د ځینو کسانو ادب تاریخونه د ځینو نورو په پرتله باندې یو څه امتیازات لري، لکه د هغې جملې نه د سرڅېړونکي زلمي هیوادمل صاحب او د کاندید اکاډمیسن صدیق روحي وروستني ادب تاریخونه چې لیکل شوي دا د تیورۍ په رڼا کې په نسبي ډول تر نورو ډېر ښه دي، خو بیا هم هغه د یو محدود چوکاټ په داخل کې لیکل شوي، د یو خاص پول لپاره لیکل شوي دي، د معارف لپاره لیکل شوي دي، د محصلانو لپاره لیکل شوي دي. تاسو په دې کتاب کې دې خبرې ته ډېره اشاره کړې ده. یعنې تاسو وایاست چې داسې د ادبیاتو تاریخ په کار ده چې یوازې د محصل متعلم زده کوونکي لپاره نه وي، بلکې د ټولو هغو کسانو لپاره چې له دې موضوع سره او له دې مبحث سره علاقه لري. دغسې یو څه ویل غواړئ؟ بله، زه په دې معتقد یم. ژبه چې څنګه د قوم د ټولو خلکو ده، په همدې ډول ادب هم د ټولو دی، نو هر لوستی چې حتما هغه د خپل ادب د تاریخ لوستو سره لیوالتیا لري. که دا موږ په یو پول پورې فرضاً منحصر کو چې د متعلم دپاره ولیکل شو یا د محصل دپاره ولیکل شو، اخواته نور ولس پاتې شو، نو موږ دغه ډول ادب تاریخ ته اړتیا لرو چې دا د ټولو دپاره وي، د هغې نه متعلم، د هغې نه محصل، د هغې نه عام لوستونکي هم ګټه واخلي، او بیا هلته د هر پول هغه سویه په پام کې نیول کېږي. هغه ادب تاریخ چې د متعلم دپاره لیکل کېږي، نو طبیعي ده چې دا به د محصل دپاره هغسې جواب ویونکی نه وي، د هغه غوښتنو او پوښتنو ته هغسې جواب ونه وایي لکه کوم چې د دغه دپاره ځانګړی لیکل کېږي. ښاغلی بشوړی، دغه د پښتو ادب مارخان چې دي، دوی معمولا دغه د وخت کومه ډلبندي چې کوي، د مهالونه چې ویشي، دورې چې ویشي، په دې کې سره په یوه خوله نه دي، واحد نظر په دې کې نه لري. تاسو چې د مختلف تاریخونه ولوستل، د دورو په حصه کې څه نتیجې ته رسېدلی، د دورو څنګه ویش مناسب دی، او اصلا دا درته وایم چې د دورو ویش په کار هم دی او که نه دی؟ دې خبرو ته تاسو څه ویل غواړئ؟ زما د معلوماتو د مخې د دورو د ویش په اړه د نظر اختلاف یوازې زموږ د ټولنې محصول نه دی، دا په بیلابیلو هیوادونو کې او دا په لویدیځه نړۍ او ختیځه نړۍ دواړو کې سره بیلابیل معیارونه لري. فرضاً که موږ د لویدیځ ادبیات په پام کې ونیسو، هلته د دورو د ویش په برخه کې د بیلابیلو معیارونو نه کار اخیستل شوی دی. فرضاً په ځینو ځایونو کې د یوې ژبې د ادیبانو لیکوالانو هغه د سر خلک چې څوک دي یا استازي چې دي، د هغو په نامې یو دوره نومولي. فرضاً په لویدیځ کې اوس د شکسپیر د وخت ادبیات یا فرضاً د سپنسر د وخت ادبیات یا د دا نومونه ورکړي، لکه د الیزابت او ویکټوریا او نورو
نمونه ورکړي دي. حتی په ځینو وختونو کې بیا داسې په کرونولوژیک ډول باندې دغه تاریخي تسلسل په حساب باندې دورې دغه کړي دي. دا زه فکر کوم چې د هرې ټولنې دپاره جلا معیارونه لري. هغوی که هلته دا کار کړی دا د دې معنی نه لري چې په همغه پل موږ هم پل کېدو. هره ټولنه خپل خصوصیات لري. ستا لپاره مناسبه ډلبندي کومه ده؟ زما په نظر باندې که موږ د پښتو ادبیاتو د دورو یا د پړاوونو دغه ډلبندي کوو نو باید د خپلې ټولنې عیني شرایط په پام کې ونیسو او د دې په پام کې نیولو سره او د خپل چاپیریال د څېړلو سره سم موږ دغه ډول دوره بندي او یا د پړاوونو ټاکل وکړو. موږ په تقلیدي بڼه نشو کولی چې پلانۍ ژبه کې داسې کار شوی دی موږ به هم داسې کوو. زه بیا درته مثال دا واخلم چې دلته په د دوره بندیو کې د ځینو پادشاهانو فرزند نومونه اخیستل شوي دي. یو په هغه کې د معاصر دورې پیلامه د امیر شیر علي خان د دور نه بلل کېږي. خو که د امیر شیر علي خان دوره موږ په داسې جوور نظر سره وګورو هلته د ادبیاتو په ماهیت کې د ادبیاتو په منځپانګه کې کوم جوور تحول او تغییر نه دی راغلی. نو بنان زه د دې سره موافق نه یم چې موږ ویو چې د معاصرې دورې پیل د امیر شیر علي خان د دور دی. ډېرو کسانو شهید دوران چې یادوي د امیر حبیب الله خان همغه صحیح ده د سراج الاخبار وخت چې دی د شلمې پیړۍ سر د سراج الاخبار په دغه کې دا سمه ده چې یو څه څرکونه لیدل کېږي ولې هغه چې سړی کاملا د یوې دورې ادعا وکړي او ویې مني دا به هم یو څه مشکلی. یعنی نو څه وخت پیل یې ستا په نظر څه پکې وایي؟ دې دپاره خو همدا کتاب باندې کار شوی دی چې یو ډول تیوري وړاندې شي چې تیوري څه وایي په څه ډول دا کارونه کیږي او دا کار د یو کس یا د دوه کسو د حوصلې نه وتلی کار دی. تاسو خو دا ویلي دي چې دا د یو حتی په اشتراک سره د کوټې د خوا د پېښور د خوا خلک هم یې پکې وو. خو ته خپله د ادبیاتو د تاریخ د یو محقق په صفت باندې په دې موضوع باندې د یو کتاب د لیکونکي په صفت باندې څه وایي چې دا معاصره دوره کله کوم وخته پیل سي ښه به وي؟ ستا زړه څه وایي؟ په دې کې یو سوال بیا دا راپیدا کېږي که معاصره دوره فرضاً موږ دغه د 1250 نه راوروسته راپیل کړو نو موږ به 200 کاله وروسته بیا دې ته کوم نوم ورکړو. دا خپل هم د تعامل وړ خبره ده. که دې ته معاصره دوره وویو نو 200 کاله وروسته به بیا دا څنګه معاصره. په ځینو ځایونو کې په مخکې لکه چې ما ویلې چې د ادبیاتو په منځ کې د جوور تغییر او تحول په نتیجه کې دا ډلبندي کیږي. زه په خپله په دې معتقد یم که په دغه ډول باندې په پښتو ادبیاتو کې دا کار وشي دا به تر ټولو ښه. فرضاً په ځینو ژبو کې که موږ د خپلې ژبې سره مقایسه کوو هلته ویل شوي دي چې د غزل دوره یا فرضاً د قصیدې دوره یا د رومانو داستان دوره نو که موږ وکړی شو او په دغه ډول باندې موږ د ادبیاتو دورې وویشو دا به موږ هغه هدف ته ډېر ورنږدې شوي نسبت هغې ته چې موږ یا په کرونولوژیک ډول وویشو یا د پاچاهانو د نومونو سره وتړو او یا همداسې په اټکلي ډول باندې لاړ شو. دغه نومونو اخیستل لازمي نه دي. دا زموږ ټول مشران دي د هغوی د الله مغفرت نصیب کې ډېر کار یې کړی دی. خو هغه هر یو په خپل وخت سره دا ویلي دي چې موږ دغه لومړني کارونه وکړو او نور هم وروستنیو ته پرېښودلي دي. نو موږ باید داسې ونه ویو چې بس هغو کوم کار کړی په دې باندې موږ بیخي د وینا حق نه لرو. دا جرأت موږ ته هغوی راکړی دی چې موږ د دوی په کارونو باندې یو ځل بیا نظر وکړو. ځینې دوره بندۍ چې دلته شوي دي فرضاً همداسې شروع کړې ده چې د 2مې پیړۍ نه تر 9مې پورې او د 9مې نه تر 12مې دلته نو اوس دا خبره په پام کې نه ده نیول شوې چې د 2مې نه تر 9مې پورې ولې دا یوه دوره ده او دا چې په 9مه کې پای ته رسیږي او بیا تر 14مې بله دوره ده بیا هم دا دلیل نه دی ذکر شوی چې د دې نه وروسته تر دې پورې ولې دا بله ده. نو زما په نظر که چیرته دغه په دلایلو سره روښانه شي او دا د دلایلو سره سم ټولنې ته وړاندې شي دا به یو څه موږ خپل هدف ته ورنږدې شي. یو څه دلایل خو ویلي دي نو داسې خو نه ده. تر ډېره چې ما کتلي دي ځینې دورې فقط همداسې په ګونګ ډول باندې چې فرضاً چا په 4 ویشلي چا په 5 ویشلي ځینې خو بیا ځینې دلایل هم پکې ویلي دي که نه؟
نو طبعا په زنو کې یو څه دلایل شته خو په زنو کې بیا دغه څه دلایل نشته. شاغله مشونه ورستۍ پښتنه تاسو د پښتو ادب په تاریخ باندې د کارکتنی یو کتاب چاپ کړ او په دې موضوع تحقیق کوي. تاسو د افغانستان د علومو اکیډمي غړي یاست. د افغانستان په علومو اکیډمي کې نور کوم څېړونکي په دې موضوع باندې وسکار کوي یا د افغانستان په اکیډمیکو حلقو کې تاسو معلومات لرئ څه کارونه روان دي؟ په علومو اکیډمي کې د تورته ځنې کارونه کیږي، البته د زنو ساحه لګه پراخه د زنو سیددین هم لګه راتنګي او ځنې به په مشخصو دغه کارونه کوي په یو ژانر باندې. فرضاً ځنې په دې ورستیو کې لکه لنډې کیسې په باره کې چې افغانستان کې د لنډې کیسې تاریخچه ده او دغه پرمختګ دی. یعنی په هر حال ادبیاتو له تاریخ سره ارتباط لري خو البته دومره چې هغه په تیوریک دغه باندې ډیر سره نه دی ګړیدلی. یوازې فرضاً لنډې کیسې راتګي په افغانستان کې څېړل ده چې کله افغانستان کې لنډې کیسې لیکنه شروع شوې ده، پرمختیایي بهیر څنګه دی، اوس حالت څنګه دی، یا فرضاً د داستان څړول ده. په دې ډول باندې کارونه شوي دي خو د اکثرو کار چې دی د تیوري سره ډیر اړخ نه لګي.